الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمكة، فخرجنا في بعض نواحيه، فما استقبله جبل ولا شجر إلا وهو يقول: السلام عليك يا رسول الله. رواه الترمذي. ده الله رب العالمين بتوفيق باندي زمانغا دا مباركة سلسلة دا دروس دا شروع. په دې نه درس کې زمنګ د درس عنوان د نبی علیه الصلاۃ والسلام خسته او مزیدار معجزات داغه بیانولو. مونږ مخکیم دا خبره کړې و چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام معجزات دا یو ناشنا معجزات چې الله رب العالمین صرف زمنګه پیغمبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لور کړو. کہ انسان پاغه باندې لگ سوچو کی، لگ فکر و کی، تدبر و کی، حقیقت کی ډیر ناشنا او ډیر عجیبا معجزات اللہ رب العالمین زمنگ پیغمبر ته ور کړو. پاغه معجزات کی دا اللہ رب العالمین په توفیق باندې پنن درس کې با دا معجزه بیان شي چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم یو معجزه دادا چې هغه سره جمادات خبرې کړې دي. مطلب دا دی چې کانه او دغه رنگي ونه، دغه رنگي غر، زمونږ استاد او خوک پیغمبر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره تکلم او کلام کړی دی. د کانو او بوټو په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې سلام اچول چې دا جمادات دي، خو لیکن زمونږ نبی علیه الصلاۃ والسلام ته الله رب العالمین دا معجزه ورکړې وه چې دا ډیره ناشنا معجزه ده چې یو کاڼی او یو بوټی راپاسیږي او په چا باندې سلام اچوي، چا سره تکلم او خبرې کوي. نو په حقیقت کې دا ډیره ناشنا معجزه ده، او دا معجزه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته قبل البعثت ملاو شوې وه. بعثت نه مخکې الله رب العالمین ورته یا نبوت نو سپارلې، د نبوت دا بوج په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې یا نو راغلی، دا منصب ورته یا نو میلاو شوی. د هغې نه مخکې الله رب العالمین نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دا معجزات ورکړي وو چې هغې سره به کاڼو خبرې کولې، هغې سره به ونو خبرې کولې. دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام د بعثت نه مخکې معجزات دي چې الله رب العالمین ورکړي وي، د دې لپاره ورکړي وي چې وروسته به زه نبوت حواله کومه، او دا به د نبوت چې کوم دعوت د رسالت دی د هغې پرچار به کوي، د هغې مخې ته به رکاوټونه راځي، قسمه قسمه خلک به اعتراضات کوي. ځکه چې مشرکان او دور جاهلیت کې بې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په هغه وقت کې چې کله رسالت میلاویږي دا یو ناشنا کار و. هغه وقت کې خلکو د هغې نه انکار کول، نو د هغې دپاره الله رب العالمین دا قسمه لارې هوارولې. داسې معجزات الله رب العالمین دی خپل خوک پیغمبر ته ورکول صلی الله علیه وسلم، چې دا خلق مخکې نه پوښتې چې ګوره دا نبی کم توحید راوړي، کم دعوت پیش کوي دی امت ته، دا حق او سچ دعوت دی. دې لپاره الله رب العالمین زمونږ نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دا معجزات ورکو، او دا ډېر ناشنا معجزه وه چې کاڼی او بوټی د الله نبی علیه الصلاۃ والسلام سره خبرې کوي. په ترمذی کې روایت دی، جناب علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ هغه فرمای: و کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم بمکہ، من د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره
په مکه المکرمه کې موجود و مکه کې. نو فخرجنا فی بعض نواحیه، منګه د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره د مکی بعضی اطرافو ته ووتلو، بعضی طرفونو باندې لاړو او روانو وسره نبی علیه الصلاۃ والسلام سره. فمستقبله جبل ولا شجر، منګ به چې کوم یو غر ته مخامخ کېدو، کوم بوټي ته مخامخ کېدو، الا وهو یقول السلام عليك يا رسول الله، اغر او اغر بوتبا دا الفاظ ويل السلام عليك يا رسول الله، اذا الله رسول پتا باندې سلامتی وي، يعني غر او بوتبا نبي عليه الصلاه والسلام باندې سلامتی را دي غره. دا امام ترمذي رحمه الله په خپل سنن ترمذي کتاب کې دا حديث نقل کړي ور وړي دي. دا سمره یو ناشنا او سمره عجیب معجزه الله رب العالمین ورکړلا، چې غر او بوټي به د الله رسول صلی الله علیه وسلم باندې سلامونه اچول، د الله نبی صلی الله علیه وسلم سره به تکلم کول. دا ډیره ناشنا معجزه وه، د دې لپاره ښودل چې د امت ته الله رب العالمین د دې رسول صداقت وښیي، چې دا پیغمبر دا صادق المصدوق دی، دا رښتینی پیغمبر دی. کوم دعوت چې راوړی دی دا دعوت د دې بالکل ټیک دی. دې لپاره زمون نبی علیه الصلاۃ والسلام دا معجزه میلا وشوا. همدغه رنګ امام مسلم رحمه الله تعالی په خپل صحیح مسلم کې دا حدیث نقل کوي، فرمای جابر بن سمره رضی الله تعالی عنه دا غره نقل دا فرمای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، دا الله نبی صلی الله علیه وسلم یو ورځ فرمایلو، انی لاعرف حجرا بمکه، زه په مکه مکرمه کې، د الله نبی فرمایي زه په مکه کې یو کاڼی دی هغه زه پیژنم. کوم کاڼی دی؟ کان یسلم علی قبل ان ابعث. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما د بعثت نه مخکې ما باندې سلام هغه کاڼی اچول، انی لاعرفه الان، او زه اوس هم هغه کاڼی پیژنم، کوم کاڼی چې ما باندې د نبوت او د بعثت نه مخکې سلام اچوله. یعنی مکه مکرمه کې الله رب العالمین داسې کاڼیم پیدا کړی وو چې هغه کاڼو به په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې سلام اچوله. دا څومره ناشنا کاڼی وو، څومره بهترین کاڼی دي چې الله رب العالمین دا صلاحیت پکې پیدا کړ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلام پیش کی او سلام پہ واچی. دا څومره ناشنا او څومره بهترین معجزه ده چې الله رب العالمین زمن او استاذ خوږ پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لور کړی و. خدای دا خبر نوٹ کړئ عزتمندورونو، دې کاڼو کې الله رب العالمین دا صلاحیت پیدا کړ چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په هغه باندې سلام پیش کړو، سلام یې پرې واچولو. خدا سنه چې کاڼي به موږ راخلو په ځانونو باندې یې مګو، لکه په دې دورې حاضره کې داسې خلک ډېر شته دی چې لاړ شي قبرستان ته، لاړ شي یو زیارت ته، اولته به کاڼي روالي او په ځان باندې به دا کاڼي مګي او د دې نه به فایده اخلي. د الله بندګانو په دې کې څه خیر الله رب العالمین اچولی دی؟ د خیر او د شر مالک خو الله رب العالمین دی، بچی ورکوونکې ذات خو الله رب العالمین دی، رزق ورکوونکې الله رب العالمین دی. دا کاڼی موږ تاسو سره څه فایده راکړي؟ په دې کاڼو کې الله رب العالمین دا صلاحیت نه دی اچولی چې تاته فایده او نقصان درکړي. ګوره عظیم کاڼی دی، په نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې سلام اچولی دی، خو چرندا د الله نبی نه دي فرمایلي چې زما صحابه په دې مکه کې کاڼی ما باندې سلامونه پیش کړي او تاسو ورځې او کاڼی ځان پسې مګئ. دا کرن د الله رسول صلی الله علیه وسلم نه ویلی دي او نه دا حدیث چرته په حدیث د کتبو کې موجود دی. نو دې وجه نه دا کاڼی په ځان پسې مګل. دا وګوره هغه کاڼی چې الله رب العالمین د جنت نه رالیږلی دی، حجر اسود چې ورته ویلی کیږي، چې کوم کعبه باندې موجود دی. هغه کاڼی باره کې عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه هغه ورته مخامخ ودرېده ورته فرمایي چې انک لحجر تو یو کاڼی، انک لا تنفع ولا تضر، ته نه چاته فایده ورکولی شي نه چاته نقصان ورکولی شي، ته د نقصان او د فایدې مالک نه یې.
لیکن دا خلو مدی زکا چې محمد رسول الله علیه السلام خل کړي، یعنی دا خلول دا زد محمد رسول الله علیه السلام تعبیداری دا وجه نکوم، گی تاکی سخیر او نقصان او شر دا پتا کی رشته ده، تو ما دا سخیر را ورسی سے فائدہ بر ورسی سے نقصان بدر کی نا. انک حجر لا تنفع ولا تضر، تا یو کانے تاکی اللہ رب العالمین دا صلاحیت ندے چولے چیتا چالا فائدی ورکی چاہتا نقصان ورکی، فائدہ و نقصان دا دا اللہ رب العالمین پلاس کی دے، تسوگر دا جنت کانے دے، لیکن منتر رسول اللہ علیہ السلام دا ندی ویدی چی دا کانی روالی او زان پا دیمان دے اومہ گئی تا اس طبعا اللہ رب العالمین بچی در کی پا کم بدن بانی جی دانی را ختلی اغدانی بو سر اللہ رب العالمین ختم کی سر پار جی دا کانی مگئی اگا حاجت ام اللہ رب العالمین پورا کی دا حس کلا منگا تا اس طبعا نبی علیہ السلام ندی ویدی اولی منتر شریط اجازت را کرے دے لیکن پہ دور حاضرک دیر جو حال پا دی معاش واللہ العظیم ناشنا پیخی و نخری باو گوری تب حیران چی دا خلق کلیمم وی سر دا کلیمینا دا کلیمی پا مقتضیاتو باندی نپوئی گی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا توحید کلیمی ویلی بی دا یو اللہ رب العالمین دا بندگی اقرار کئی دا غیبا وجود سوک با قبرون دا سجدی لگئی سوک با کانی پا زن ماندی را مگی قسم قسم نخری و پیخی پا دی زیرتوی کی پا دی معاشرہ کی دا موجود دی او خلق دا دین او سبور خبر ندی چی دا کار او مالا سن اقصان او سفای درا کی بس لار شاہ پلانکی زیرت تا ال تا کانی پراتی پزان ماندیو مگا اللہ برا دانی ختمی کی آغا کانی روالا اللہ برا تا اولاد در کی پزان ماندیو مگا زمان عزیز من درون دا طول شرک تے دین زان اجتناب دین پکار دے زان بچکول دین پکار دی دا اختی دا اللہ رب امین سر شرکان جوڑے دا خو حجر دے اللہ رب العالمین یو کانے پیدا کرے پا دیکھتا صلاحیتون نشتا دے نو دیو جنا نبی علیہ السلام منتدانی دیویلی چھ گورا زماد بیعصد نمخ کی او پلانکی مکہ کی یو کانے دے او آخی بابن السلامون آچول کچر تا او کانے اسم منتد معلوم شی چھ گورا دیکھ کانی پا نبی علیہ السلام آچولے دے نو منتد پا کہر دی چھ امونگ زم پس مگو او راخلو امونگ دا آغینا نفع و نقصان دا آغی پا ملکیت کی دا موج دا مالک دا نفع و دا نقصان دے دا سڑے مشرک پا دیبانے گرزی گی ٹک تا محمد رسول اللہ تا اللہ دا معجزہ ور کردے وا دا یو معجزہ دا دے ٹول امت تا اللہ رب العالمین خودرا دا زمان بی دا حق او سچ پیغمبر دے دا دا رسالت دا تا سو اومنے دا تا ویداری تا سو اوکے دا دی مشرکانو تا او جاہلانو تا اللہ رب العالمین پا اگر دور کی خودل زکا اگر دا توحید نا انکار کول نبی علیہ السلام تا اللہ دا سی معجزات ورکڑا چا خوی ناشناو گرل چا گورا کانی کی دا صلاحیت خونیش تا جا تکلم و خبری وکی و خاما خوا یو ذات موجود دے یو رب موجود دے یو اللہ موجود دے چا پا دے کانی کی اللہ رب العالمین دا صلاحیت پیدا کرو او پا نبی علیہ السلام باندی سلام پیش کرو نو خوی دید و جن ایمانو نبراوڑا نو دا دید پارا اللہ پیدا کرو دا سی نو چی دا کانے دا نفی او دا نقصان مالک اگرزے نو دیو جنہ منگو تاسو دا پکار دی چی دا سے کس مشرکیاتو نا زانو ساتو او دی امت تا دا خبری پیش کو دیر خلق دا سو دا علم دیر زیاد شوے دے خلقو دا جہل بیخی ختم شوے دے نا عزت مندرونو وسم پا دی امت کی پا کثیر عدد سرا جاہلان موجود دی پا دی امت کی وسم پا دیر اعلا پیمانے سرا جہل موجود دے خو تاسو اگرزے گی بری دنیا لاشتے دی غرغر چکم قبرستانو ندی زیرتو ندی آلتا دا سولار شے واللہ العظیم تاسو بحیران چی دا سکم ایمان دے دا کم اسلام دے پا زبان مان دے دا کلمہ توحید آوازونا اوباسے او اقرارے کے او دا غیر نرست دا غیر خلاب کارونا کے نو دیو جینا زمان نبی علیہ السلام تا اللہ رب العالمین دا معجزات ورکلو دا خبر اسی زمنان راغل ذہن کی دیر پارا جتا اس تا اللہ رب العالمین فائدہ در کی او کدے چی کم خلق دا دے کانو بندگیانو عبادتونو کئی دا غیر مزانو ساتی دا خبر پا زمن کے ذکر کرلے شوا دا خبر منگ عرض کولا چی نبی علیہ السلام تا اللہ رب العالمین دا معجزہ ور کردے وا چی آغیبان دی با غر پا آغیبان دی با بوٹو او پا آغیبان دی با
کانو سلام پیش کولا لکه امام مسلم رحمه الله روایت ما مخ کی پیش کړه چې نبی علی سلام فرمای آ کان ز اوسم پی جنم چې قبل البعثت د بعثت نو مخ کی ما باندې سلامونه اچول او اوسم ز پی جنم دا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم ناشنا معجزاتو الله رب العالمین دی من او تاسو ته د رسول الله علیه السلام د اتباع او تابعداري توفیق را نصیب کی او الله رب العالمین دی زمنګ او تاسو په دې ژوند کې د خپل خوږ پیغمبر جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره صحیح سچا محبت په زړه کې پیدا کی. دا محبت د نبی علیه السلام سره دغه علامه ده چې محمد رسول الله علیه السلام تابعداري دا کول پکار دی، نه دا چې ته قبرستان ته لاړ شي او کاڼي په ځان باندې مګي او دغه رنګي شرکی کلمات ادا کې. دا محبت نه، عزت مندرونو، محبت دا دی چې د نبی علیه السلام دا معجزات دا موږ او تاسو واورېدو نو موږ او تاسو به د خپل نبی علیه السلام سره په زړه کې نورم محبت سیوا شي، ایمان هم په دې باندې تازه کیږي. والله العظیم ما چې کړه دا معجزات کتل او دا ما مطالعه کول قسم بالله چې داسې ایمان مې تازه کېده په دې باندې چې ګوره څومره خوږ پیغمبر، مهربان پیغمبر جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله څومره ښکلي معجزات ورکړي او موږ او تاسو د هغې په امت کې پیدا کړي. الله رب العالمین دی موږ او تاسو لا په دې خبرو د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او د محمد رسول الله علیه السلام صحیح تابعداري دا دی الله رب العالمین را نصیب کړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.